السلام علیکم، زه ملیار ساجد یم. تاسو ته خراغلاس ویم په دې هیله چې ټول رک روغ اوسې. یو ځل بیا هم تاسو ته ما د ایډوب پریمیر یو کلاس راوړی. یو ملګری رانه فیسبوک کې پوښتنه کړې وه چې څنګه کولی شو ایډوب پریمیر کې یو کس په ویډیو کې پنخه کړو. که تاسو تلویزیون کې کتلی وي یا ویډیوګانو کې کتلی وي، کسان ډېر روان وي په هغه کې یو کس پنخه کول یا هغه څخه سور رنګ کې یو سرکل یا دایره تاول څنګه کېږي. همدغه باندې کار کوو چې موږ څنګه کولی شو په ویډیو کې یو کس پنخه کړو او هغه چې څنګه هغه ویډیو حرکت کوي، یعنی هغه کس حرکت کوي، هغه سره سره چې په کوم شي باندې موږ هغه پنخه کړی هغه هم ورسره هماغسې موومنټ وکړي. نو دغه کار موږ سره په موشن ټریکنګ باندې کېږي. نن پر همدې باندې کار کوو. نو که تاسو چینل نیو سبسکرایب کړی، چینل سبسکرایب کړی، د بل آیکن کې کاږه، کوشش کوي ویډیوګانې آنلاین ګوري. زما د ویډیوګانو لینکونه له خپلو ملګرو سره شیر کوي ترڅو زما چینل هم پرمخته وکړي او ملګري له دغه درسونو څخه برخمن شي. نو زو خپل کار شروع کوو. نو تاسو ګوره، ما ایډوب پریمیر خلاص کړی. په دې کې ما سره ویډیو ده، خلک ډیر روان دي پکې، خو زه غواړم په دغه خلکو کې یو کس پنخه کړم او څنګه چې هغه حرکت کوي په کوم څه چې ما پنخه کړی وي هغه دې هم سره مختلاړ شي. نو دا موږ سره ویډیو ده. په دې ویډیو کې به موږ دغه چې تاسو ته کوم کس ښکاري دغه به موږ پنخه کوو چې څنګه دې مخته ځي، هماغسې به دې سره هغه سرکل هم مخې ته روان وي او همدغسې به مخته ځي. نو څنګه کولی شو دا کار؟ ډیر ایزي دی، ډیر اسانه دی. د هغه لپاره موږ ټریکنګ موشن ټریکنګ نه کار اخلو. له هر څه نه وړاندې هغه ابجیکټ ډرا کوو، په کوم ابجیکټ چې موږ غواړو دا پنخه کړو. نو د هغه لپاره راځو دلته موږ سره. تاسو سره به دغسې علامه وي، دلته پین ټول به وي، په دې به کلیک ونیسئ. کلیک نیول سره سم به تاسو ریکټنګل او الپس خلاص شي. نو تاسو به الپس راواخلئ. کله مو چې راواخستو سرکل به ډرا کړئ. هر رقم سرکل چې تاسو غواړئ هغه به، هر رنګ چې تاسو غواړئ هغه به تاسو ډرا کړئ. کله مو چې شیپ یا سرکل ډرا کړو، تاسو کولی شئ په دې کې سیټنګ هم وکړئ. د سیټنګ لپاره تاسو کولی شئ دلته افیکټ کنټرول ته راشئ. که چېرې تاسو سره افیکټ کنټرول دلته نه ښکاري، تاسو کولی شئ وینډو ته راشئ او د دې نه تاسو افیکټ کنټرول خلاص کړئ. بلې یادونه باید هم زه وکړم چې دا د ایډوب پریمیر سیټ اپ مخپله دلته ځان ته جوړ کړی. کېدای شي تاسو سره دغه افیکټ کنټرول بلز کې وي، یا دې طرف ته وي، یا دې طرف ته وي، یا هم کېدای شي د لاندې چیرته موجود وي. تاسو به صرف افیکټ کنټرول پیدا کوئ. افیکټ کنټرول هم چې پیدا کړو، شیپ به تاسو تیار دلته انتخاب کړی وي. انتخاب نور څه بلته راشي، دا د شیپ پراپرټیز دي، دا بلته خلاص کړئ. کله مو چې خلاص کړئ، که چېرې تاسو سره فل وي، نو فل به ترېلر کې زموږ رنګ دننه نه دی پکار، صرف زموږ د دې آوټلاین پکار دی. نو کوم رنګ چې تاسو آوټلاین ته ورکول غواړئ هغه به تاسو ورکړئ. مثال موږ سور رنګ ورکول غواړو، همدا ډول د آوټلاین پیړوالی سونی هغه به موږ له وټاکئ. 2 دی، زه به دا لس کړمه. دا ما لس کړل. هغه نور څه که تاسو غواړئ د کلیک نور چینجز راولئ، دغه ټول سیټنګ دلته موږ سره موجود دی. زه لږ دا ویډیو ځان ته زوم کوم. د زوم کولو لپاره موږ کولی شو له دې اپشن سره کار واخلو. مثال سل، او دا چې کوم شیپ ماډ را کړی شکل، زه دا صحیح برابروم تر څو چې دغه کس چې ما انتخاب کړی په دې باندې صحیح کینی. نو زه راځم دا کوم سرکل چې ما ډرا کړی دا زه برابروم. څومره چې زما په کار وي هماغه سیستم سره دا جوړوم. ډیر غټې نه غواړم، نو تقریبا دونه به کفایت کوي چې دا شخص پنخه کړي. د دې چې کوم بارډر دا اوس هم ماته لږ ډیر ښکاري، نو دلته راځم دا ورته اته ټاکمه. اوس دا بیرته فټ کوم. کله چې فټ کړم نو تاسو ګوره چې اوس به موږ سره په دې رقم ته ښکاري او یا به هم شو کیږي. اوس خبره دا ده چې کله زه راشم دلته ویډیو پلی کړم، نو تاسو ګورئ چې ویډیو مخته ځي او دا شیپ دلته موږ سره پاتې کیږي. زه وایم چې څنګه دا شخص حرکت کوي هغه سره د یو ځای دا شکل هم هماغسې حرکت وکړي. نو د هغه لپاره به تاسو کی فریم نه استفاده کوئ چې هغه ته موشن ټریکنګ ویل کیږي. را به شئ کوم شکل چې تاسو ډرا کړی د هغه پراپرټیز ته به راشئ، او پراپرټیز کې به تاسو دلته راشئ. تاسو وګورئ دلته لیکټر ویکټر موشن، ویکټر موشن ته به راشئ او دلته به تاسو سره د ټول هغه د پوزیشن هغه خبرې موجود دي. مثال که زه غواړم دا خوا دی خوا وړلی شم، همدا ډول که غواړم بره ښکته سکیل وړکې کولی ډېرولی شم، نو موږ به د دې نه کار اخلو. هر څه نه وړاندې به تاسو راشئ دلته به پوزیشن ته چې هډ به خپل د ویډیو سر ته راولئ، دلته به ویډیو سر ته راولئ. هغه نه وروسته به راشئ دلته پوزیشن ته به کی فریم آن کړئ. کله مو چې آن کړل هغه نه وروسته به تاسو فریم بای فریم مخته ځئ، او دې ته به بیا هم هماغه سیټنګ تاسو کوئ. مثال زه غواړم چې یو کی فریم مخکې لاړ شم، نو ډایرکټ ایرو کی کې کاږم. کله چې موږ ایرو کی کې کاږو، چې خیلاسته چې کوم ایرو کی چې هغه کې کاږو، نو ویډیو به موږ سره یو ځلې مخته ځي.
خو تاسو ډایرکټ ایرو کې مګ کې کاږي ځکه دې سره یو یو فریم دی او ډیر وخت نشي تاسو کولای شي شفټ ور سره ونی سي او بیا ایرو کې کې کاږي چې کله کې کاږي تاسو ګورئ چې ویډیو مختلاړو شکل شاته پاد شو نو د دې له خاطر تاسو براشه او دا به تل تاسو سټینګ وکړي زه لګ دا ویډیو زوم کوم چې تر څو موږ ته صحیح ښکار شي نو تاسو ګورئ اوس کس مختلاړو شي او شکل شاده پاد شو د دې له خاطر به تاسو راشه به تل تا موږ تیار کی فریم ان کړی چې لسه تغیرات راولو هغل تک ځان سره دی نوټ کوي او یی هم ځان سره ساتي نو دل دراز رازم یو ځل بیا هم د دې چې کوم پوزیشن دا بدلوم لګ براوړم نو دلته ګوره موږ سره کی فریم آن شو بیا هم شفت نیسم ایرو کی کی گاګم نو تاسو ګوره لګ نورم مخ کلاړو دلته هم صحیح ده سستون زنیشتا بیا شفت نیسم بیا کی کاګم نو ګوره ابي خي مخ ته لاړو نو بیا هم دا شکل رازم د دې شکل دا چې کوم پوزیشن دا براوړم نو تاسو ګوره دلته موږ سره بل کی فریم آن شو اوس بیا رازم شفت نیسم کلا چې ایرو کی کی گاګم نو تاسو ګوره چې شخص مخ ته لاړو نو دې سره بیا رازم او د دې چې دا کوم پوزیشن دا نور هم همدغه سي براوړم همدغه سي به تاسو تر هغه دا کار کوي تر څو تاسو ویډیو په صحیح توګه سره برابر شي تاسو ګوره چې شپ نیسما او ایرو بٹن کې کاګم نو ما سره د ویډیو مختزي او چې کله ابجیکټ شاته پدې کې زه د هغه ابجیکټ پوزیشن جوړوم د سره سره چې د پوزیشن جوړوم نو تاسو ګوره چې ټیمپلیټ کې موږ سره کی فریمز هم اډ کیږي او د همدغه کی فریمز کمال ده چې د بیا موږ سره پیاس ساتي چې د شکل پدې ساحه کې به چرته موجوده نو تاسو به د خپل کار د ویډیو تر اخره پورې وکړي زه ویډیو تیزو ما تر سو وخت ډیر نه نیول شو د ویډیو پورا مکمل او یا یو اندازې پورې جوړوم نو تاسو ګورئ چې تر دې ساحه پورې موږ دا ورسو او چې کله زرا شم دا فټ کړم او ویډیو پلی کړم نو تاسو وګورئ چې څنګه موږ سره ابجیکټ آلتا کس موف کیږي ماغه سره یو ځای یو ځای زموږ دا کوم چې ابجیکټ موږ کریټ کړی دا به هم سره موف کیږي زه ویډیو پلی کوم نو تاسو ګورئ چې شخص سره یو ځای زموږ هغه ابجیکټ هم هماغه سی موف کیږي او هر طرف ته چې هغه روانه دا هم سره روان دی نو په دغه ډول مونږ کولای شو په خپل ویډیوګانو کې یو شخص او یا هم یو ابجیکټ پنهخه کړو موشن ټریکینګ ډیر زیات استعمالي کې دانه واز دی یو ابجیکټ او یا هم دی یو شخص د نهخه کول لپاره سپکاريږي نور ډیر زیات استعمال لري چې راتلونکو کې بازه پر هغه باندې ویډیوګانې جوړوم او تاسو ته بخیم چې مونږ نور څنګه لدینا څنګه ګټه حاصل شو نو تر بیا چې راځم تاسو په خوده سپارم ما په دواګانو کې یا ساته د خوده پامان